په خبر طرف نه تاسو ټول سره مونږ تعزیت کوو چې دا تاسو دا یو لوی نقصان تاسو ته شوی دی او دا آفت په تاسو باندې راغلی دی اور بیا د غم او د غصې اظهار هم کوو چې کوم حکومت یو رویه ساتلې ده تر ننه پورې حکومت چې کومو خپل جلسې جلوسونه خپل سیاسي پروګرامونو کې بیزی وو د عوام تکلیف د عوام چې کوم دا مسائل دي هغې نه هغې ډېر لرې وو اور زه ډېر شکر کوم چې زموږ صوبائی صدر ایمل ولی خان صاحب یو دونه کم عمر کې خدای ورته یو داسې ذهن ورکړې دی چې کوم سره هغې وخت نه مخکې د عوامی نیشنل پارٹی کے دا خدائی خدمتگار آرگنائزیشن یو انعقاد ہوکو اگے کے ڈیر سٹرگل ہوکو اور دا آرگنائزیشن نن دے وقت کے دا پارٹی دا پارا منٹوں دا پارا پختو قوم دا پارا دا سے خدمات انجام ور کئی چھ مون دا تا سو ایکٹیویٹیز گورو مون چرتا دا سو جیکٹ گورو مزمون ستر کے فخر نہ ہو چاہتے شی نن پہ خبر کہ مون چکو مقبل طرف نہ لگ دیر یو محنت کرے دے کوشش کرے دے اگے کے مون تا دیر خر رسپانس راغلے دے زمون چکم د کے کیو ملگری دی اگی پہ خبر کے بازار پہ بازار پہ خپلا گرز دلی دی اور خلق دیر شوق سرا کورونا نہ راوتی دی اگی پیسے کپڑے بسترے دیر شیزونا ڈونیٹ کری دی نو تکلیف ډیر زیات دی د خلکو تعداد هم ډیر زیات دی اور حکومت په شانت وسایل زمون سره نشته خو حکومت نه زیات خلوص اور حکومت نه زیات محنت مونږ کوو اور مونږ به کوشش کوو چې دا عوام مونږ یوازې پرې نه دو اور چې مونږ سونه کیږي زمون بس کې سونه ای مونږ به انشاء الله خپل بس نه زیات منډه او ستړې او محنت به تاسو د سخت ټایم کې تاسو لپاره کوو یو ځلی بیا د تاسو د خلوص او محبت لپاره ډیره شکریہ اور بیا بزر اس دیتا داؤ جس دا مومشر میں ایک سکار سے تھا تفصیلی خبر ہوئی